تاسو خپل مینوالو ته د دکان ایڈریس مینشن کئ، ستاسو دکان مطلب په کم ځای کې ایڈریس ورته وښایئ. زمونږ شاپ نیم دی مسٹر موبایل پشاور جی، زمونږ لوکیشن دی سپینزر آی ٹی ٹاور نیئر گلاجی پلازا اپوزیٹ جے بی ٹاور یونیورسٹی روڈ، اور شاپ نمبر دی 15. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مرګری څنګه څنګه زید بھائی؟ الحمدللہ زبردست. تاسو دی شاپ ته مونږ وزیټ وکړو، الحمدللہ زما ذاتی دا ډیر خوښ شو، ډیر ښه موبایل پکې ملاویږي. زه ستاسو کسٹمر یم، زه ستاسو همیشه راځم چې زما موبایل ته ضرورت یا کم نورو شیانو ته ضرورت یم. زما ستاسو ډیر ښه ایکسپیرینس دی. تاسو به مینوالو ته خپل موبایل یم انټروډکشن ته وکړئ چې زمونږ سره کوم موبایل ملاویږي، کوم سامان زمونږ سره ملاویږي، هغه هم مینوالو ته وکړئ. زاهد بھائی ډیر ډیر مننه تاسو راغلئ. وصل کې دا زاهد بھائی دا خپل کسٹمر دی، دی تقریبا سو ون ایئر مخکې د مونږ شاپ ته وزیټ کړی و، راغلی و جی، او دی زمونږ دی نه ښه متاثره شو، بل دی ښه ایکسپیرینس شو. دی بار بار راځي کې فون پکاري، اکسسریز پکاري، او دی مطلب راځي ښه ایکسپیرینس سره شوی راځي. او بل دا چې مونږ سره لکه هر یو برینډ هم سره اویلیبل دی، که تاسو آی فون کې وګورئ سره سره جی، آی فون وګورئ، سیمسنگ وګورئ تاسو جی، ایم آئی تاسو وګورئ جی، اوپو شو، ویوو شو جی، دې سره سره مونږ سره اکسیز هم ملاویږي، ښه برینډ اکسیسریز مونږ سره شته دي. تاسو مطلب شاپ هم کتی شي بي، تاسو بیا راتلی هم شي زمو شاپ ته د مرګرو ته لګوم کې وږي. تاسو کم ماډل دي کم؟ اصل کې تاسو ته په دن سبا پته وي جی چې نن سبا لګا امپورټ بند دی، لګا سٹاک مونږ سره سبا کمې دي. په دا 13 پر مونږ سره شته جی، سیمپل 13 در سره جی، 12 پر مونږ سره شته جی، 12 پرو سره شته جی، او باقي مطلب سمسنګ هم سره شته جی، موسر ایم ای هم نه سره شته جی، او که تاسو ګور ویو هم سره سره هم سره هم سره سره جی، دا چې موږ سره اویلیبل دی جی. او پرایسونه هم څنګه دي تاسو؟ پرایس خو الحمدلله کسٹمر وګوري په زمونږ لګاصل کې په ګوګل هم رجستر دی زمونږ بزنس. نن سبا کسٹمر خامخا معلومات ویجی، اې چې معلومات کوي نو بیا موږ خامخا ان شاء الله راځي. بل پرایس کسٹمر ګوري نه زمو سرویس ماشاءالله سرویس کوي جی، کسٹمر مونږ فون والے مو سرویس ورته ورکو جی. لگا پا فرسٹ ٹائم اگر مونږه خلاصونه چې مونږه موبایل واغ وسو مونږ ځان خلاص کوجی، نه دې مونږه مخه سرویس ورته ورکو، ریسپیکټ ورته ورکو جی. نو خل بیا مطلب پرایس ګور نه مې کپی نه جی، خل خپل ریسپیکټ مطلب دی ګور یات کې به خل ګور جی. ډیر مننه. او تاسو دویم سیکشن به د څه شي دی؟ زمو سره خو الحمدلله دویم سیکشن اکسسریز جی، مل زما رونه دی ما سره یو حسن بھائی در سره حسن زید در سره جی، او بل زمون بل رور دی امیر شیخ جی اعلی سره جی، زمو دا مخم اکسسریز جی. مو سره مطلب ها اریو برینډ مطلب سره سره جی، کته سو دا فون کور سو ګوري، فون مطلب دا پرایویسی گلاس شو، پروټیکټر شو، دا مو سره اویلیبل دی جی. دا هر یو آی پیډز ایپل آی پیډز کور مو سره اویلیبل دی جی، دا گلاس مو سره اویلیبل دی جی، کته سو سمسنگ ټیبلیټ سو ګوري جی، اغه هم مو سره ملاوی کی جی. یہ علاوہ ایکسس مطلب ایکسسریز کی چارجر ملاوی کی برینڈ خبر برینڈ لوکل مشری او مو سره کوم توجہ به برینڈ تور گو جی. او بل مو سره پاور بینک هم سره شری، پاور بینک ګوري سره مو سره سیسټیک سره شری جی. کدا سیکشن تاسو د ایکسسریز ده؟ اه صحیح ده. د کیسه سره کوم شي نه ملایوي کی ایکسسریز کی؟ مون سره دي کیسه دي د غو ملایوي کی، ټای پاډي ملایوي کی، نن سبا او ټیک ټاک زمانہ را او جی، او د ټریننګ کرا وان دا رنگ لایټ دي نور وغیرہ سٹیج من دي را سرا دا سی چو پوری دا مور سی کلا پار ان دي دا گاوڑ دا پار ان دي را سرا تا جری چو پوری تا جی دا مور سی کلا پار دی مور سی کلا پار ان سبا اکثر سنیچنگم ډیر دی، نو موټرسایکل مطلب هولډر د پاره دا ډیر بیسټ کوالټی دا چې بیا دا رنگ لایټ یو ګوري دا کم دا دام لګدا دا کم کم شي نه دي تاسو دا ګوري دا مطلب دا څنګه را پاره یې کنه ټیبل دا پاره ټیبل دا پاره نه سی ربر سو مشروبې روټې موټې خو یو غیر یو شی بل شي صحیح دې کی تاسو ان سره فون یې خوښ شي صحیح ویډیو په کته شي صحیح او دا لایټینګ دا پاره یې لایټینګ لایټ یې صحیح سیدا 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 او دا کم دا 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 مطلب گلاسونه دي او گلاسونه دي 90 گلاس دي ساده گلاسونه دي ماډل گلاسونه شته دي او دې غره دا دا وګوري نن سبا مایکونه ملایوي کی له یوټیوبران دي دي کنه او دا مایک کرا بای مایک ته خو مایک ته کوالټی هم کا ریزلټ ته ریزلټ دي دا بیا دا وګوري دا بیا مطلب
آیفون تم دا یوز کیږي اور لگا دی ٹائپ سی تم یوز کیږي دوار لسته دا بلوٹوتھ سره دا کنیکٹ کیږي او دی آی پیڈ کی ٹیبلٹس کی دا کورونه سره سره ملاوی بالکل دا تاسو یو اون کی وای آی پیڈ ایم سره سره دا ور سره دا آی پیڈ کور دی دا ور سره گلاسونو ور شي تم گلاس مطلب تاسو پکاري کنا بالکل زبردست راضی ماشاء اللہ ڈیرو مننا ڈیرا جزاک اللہ خیر عزت من شیخ خوشحال مینوالو امید لرم چستا صبح دا ویڈیو خوشی مینوالو دا ویڈیو شیئر کئی دخپلو مرگرو سا دخپلو خپلوانو سا چمر مرگری چی مسافر دی مسافر رونا دا ویڈیو گانے ڈیر خوشی ز دخپلا پا یوکے کے پاتې شویم ماتا پتا دا مرگرو دا یوٹیوب چینل سبسکرائب کئی دا بل نشان لاندے ښکاری دا بل نشان مر سر وہی ٹول مرگری د خپل ځان خیال ساتئی ډیرا مننه جزاک اللہ خیر د اللہ فامان